السلام علیکم. دا ویډیو زو ګورئ، دا د فیرون قافله جوړه کړی، صحیح ده؟ دا بل ځای نه دی، دا پېښور دی. پېښور کې حیات آباد دی، او حیات آباد کې رحمان میډیکل کالج دی. مور او پلار وایي چې زموږ بچی روان دي تعلیم دپاره، تعلیم زکۍ په یونیورسټیانو کې زینګانې خوښې هم روان دي، خو تاسو نه پوهېږئ. پاټیانې روان دي، همدا لکان جنکې پاټیانو ته اړېږي، تباه شول. نو اوس پکې د یهودي طرف ته روان دي، سبب د دجال په شکل کې به دی راځي، او کانسرټ به کوي، او څوک به یې تپوس نه. ولې د خلکو ایمان ختم شوی دی؟ ولې په یونیورسټیانو کې دینی تعلیم نشته؟ دا نسل چې دی کنه، دا ټول د موبایلونو نسل دی، د حواسو نسل دی، د جسمونو نسل دی، د عیاشتوب نسل دی. یو غیرتي ټیچر یو سټوډنټ راپانه سره چې دا سره روان دي، په دې څوک نه پوهېږي. سر په کار دی دپاره مونږ او تاسو پښتانه سټینډ والو ودرېږي. دې دپاره سبا مرا روان نسل ګورې قسم دی چې ایمان نه بخلاص شي. په یونیورسٹی کې ما اوسه پورې یو ټیچر ونه کتو چې راپاسې په سټیج باندې ودرېږي، چې ودرېږي صبر وکړي. دا تاسو سر اغستی دي، تاسو نه خپل آخرت ولې هېر دی؟ دوی نه د مونځ تپوس کوه، ولا که د مونځ ورځي، ډېرو ته پکې کلمې هم نه ورځي، ډېرو ته پکې صورتونه نه ورځي. دا هغه خلک دي، د دوی نسل مایندونه ټول موبایل طرف ته شوي، جسم طرف ته شوي. په کار د دوی لاکش کې دوی ته په ذهن کې دین راواچوئ. څومره مسلمانان یې، څومره د رحمان میډیکل کالج کې څومره د سټوډنټانو مشران دي، مور او پلار دي، په کار دي پر اسټینډ والی دي، دی یونیورسٹی ته ورشي، د دې ته پوسو کوي چې دا څه شی دا روان کړی مسل، صحیح ده؟ سبا به ټول دنه یو هدیان شوي، او ډېر خلک بال لاړو. قسم دې ډېر خلک ایمانونه خپل پرېښود، ایمانونه نظام خلاص کړو. واوړي د کافران شو، ما ته ملګري خبرې کوي، موږ سره خبره کوي، مړه دین چا په دین سکه په مون سکه راځه، عیش کوه یا شي کوه. ډېرو پکې خپل مذهب هم پرېښود. دا روان نسل مو خپله تباه کېږي، سټینډ پېوالی خپله کامیابي ده، خپله تباهي ده. ان شاء الله.